سلام په وړاندې کولو سره د نن شپې خبري سات خراغلاست په سر کې د مهمو خبرونو لنډیز د دو وزیرانو سلب صلاحیت کېدل د مالی وزیر د ولسی جرګې د رایو پر بنسټ په خپل ځای کې پاتې شو خو د پوهنې او ترانسپورت وزیران سلب صلاحیت شول دو سلس تقریبا حضور داشتن و تصمیم به اساس از امون رای گرفته شد و رای اکثریت آورد بنان غیابی ما صندوق گذاشت د پاکستان ضد احتمالي څیرو راتک څو تن امریکایي سیاستوال چې په افغانستان کې کاري تجربه لري کېدای شي د ډونالډ ټرمپ د کابینې احتمالي نوماندان وي د آلمان پر کنسولګری د بیت څیړنې په مزار شریف ښار کې د جرمني پر کنسولګری بریت شپږ میاشتې وړاندې په پیښور کې پلان شوی و طرح از این برنامه شش ماه پیش برای انداخته شده بود و در پیشور بالای از کار می شد د رهنی پورونو د پیلې دوج من افغان ملی بانک په نږدې راتلونکي کې د رهنی پورونو له ورکړې خبر ورکوي او د بلوچستان پر صوفیانو برید د بلوچستان په یوه زیارت کې د صوفیانو د مراسمو پر مهال د ځانمرګي برید په پایله کې کابو دوه پنځوس تنه وژل شوي دي پوره خبرونه زه سید یمال میم ولسی جرګې نن د کابینې دریو وزیرانو ته د استعضا غیابي صندوقونه کېښودله د دې پریکړې په پایله کې د مالی وزیر د ولسی جرګې د رایو پر بنسټ په خپل ځای کې پاتې شو خو د پوهنې او ترانسپورټ وزیران سلب صلاحیت شول اخوا حکومت له ولسی جرګې غوښتي و چې د وزیرانو د استعضا بهیر وځنډوي خو د ولسی جرګې غړي دغه کار د ملي شورا په کارونو کې لاسوهنه ګڼي او پرې سخت نیوکه کوي ولسی جرګې د وزیرانو د استعضا دویمه ورځ هم په جنجالونو سره پیل کړه یو شمېر استازو له ولس مشر سره د ادارې پلاوي د تېرې شپې په کتنې نیوکې وکړې با توافق منافی ملی در سطح داخل کشور و در سطح بین المللی مکلفه و مسئولیت هایی که داشتن نگرانی خود نسبت به شما شریک ساختن خود استیزا په مخه ولسی جرګې ته د مالی پوهنې او ترانسپورت وزیرانو نه حاضرېدو د استازو غوسه را پاروله تا زمان دورها و روز شرعی اقوان خواستان زخمی مریض شدید نباشد که نبره و روز رو بسه داشتن نمیشن و سکمی برای سلطور بار نمیشن مجلس از شما مجلس مدیران کرده و همه برای پنده و در یک خواب کرده درست با باید می دوزه بده میشید شما چون مدید به طرف سلطور مدید چون با آزد چی ما به نسیزه نمیده از آزان مدید به ما لډیرو جنجالونو او خبر ورسته استازو پریکړه وکړه څو د دغه وزیرانو په غیاب کې ورته د رای صندوقونه کې کېدل شي په پایله کې استازو دغه درې وزیران ته یو ساعت مهلت ورکړ څو جرګې ته حاضر شي او د پراختی بودجې د لګولو په اړه معلومات ورکړي خو له یو ساعت ځنډ وروسته هم له دغه درې وزیرانو هیڅوک جرګې ته حاضر نشو او استازو هم د هغوی په غیاب کې د رای صندوقونه کې کېښوده در این مورد ما اصول وظایف داخلی ما چیز نمیگه ولی ما با اکثریت دو سلس میتانیم که ما تصمیم بگیریم امروز ما بالاتر از دو سلس تقریبا حضور داشتن و تصمیم به اساس از امون رای گرفته شد و رای اکثریت آورد بنان غیابی ما صندوق گذاشتیم د دې رایګری په پایله کې د مالی وزیر بیا ځلې وکول شو د ولسی جرګې د استازو د اعتماد رای ترلاسه کړي خود پوهنې او ترانسپورت وزیرانو ونه کول شو د ولسی جرګې د استازو د اعتماد رای ترلاسه کړي او سلبي صلاحیت شو د ولسی جرګې غړو د شنبې په ورځ د بهرنیو چارو کار او ټولنیز چارو او د فوادیمې وزیران سلبي صلاحیت کړه او ټاکل شوی د روانې اونۍ تر پایه به دولس نور وزیران هم استیزا شي
د بهرنیو چارو وزارت وایي د صلاح الدین رباني د استعزاز څرنګوالی ډیرو څیړنو ته اړتیا لري. دغه وزارت وایي د تیر کال د بودیجې په اړه ولسي جرګې ته ناسم معلومات ورکړل شوي دي. د بهرنیو چارو وزیر تیره ورځ له دو نورو وزیرانو سره د ولسي جرګې لخوا سلب صلاحیت شول. د ولسي جرګې لخوا د کابینې د وزیرانو د ناواکه کولو جنجال تر اوسه هم دوام لري. اوس د بهرنیو چارو وزارت په دې باور دی چې د بهرنیو چارو د وزیر د استعزاز څرنګوالی لا زیاتې څیړنې ته اړتیا لري. وزارت خارجه موقف تر اوسه پرې هغه د ریاست جمهور موقف دی چې رئیس جمهور تر اوسه پورې دغه مسله نه ده منلې. د بهرنیو چارو وزارت په تیر یو کال کې پر خپلو بریاو ټینګار کوي او وایي هغه معلومات چې ولسي جرګې د نوموړي وزارت د تیر کال د پراختیا بودجې د لګښت په اړه لري ناسم دي. صحبت را که جناب وایس امور خارجه داشتن این بود که وزارت امور خارجه برخلاف چیزی که نوشته شده 27% نه بلکه 73% بودجې انکشافیش مصرف کرده و علت شام امین بحث غیر اختیاری بودن بودجې است. به این معنی است که دو سه پروژه کوچک دیگه یک در نظر گرفته شده بود. این پروژه هایی بوده که از اختیار وزارت امور خارجه بیرون بوده بود. لا بل خواب لسمشه دفتر د ولسی جرگی لخوا د کابینه د وزیران و استیزا و نواکه کول مواجه نبولی. مجلس به جای همکاری متاسفانه روحیه تقابل در پیش گرفت و ما انتظار داریم همی گونه که رئیس جمهور به حیث رئیس سه قوه طی دو سال بیشترین فضای همکاری را میان قوای سگانه به وجود آورده از این به بعد نیز فرصت‌های مناسب برای کار مشترک همکاری مشترک فراهم شود. د ملي والی حکومت د کار په څه د پاسه دوه کلونو کې دا لومړی ځل ده چې حکومت او پارلمان د یو بل په وړاندې دغه راز دریځونه غوره کوي. که څه هم یو شمېر کارپوهان په دې باور دي چې په هېواد کې دغه راز اختلافات او نورو مسلو ته پاملرنه به ستونزې لا زیاتې کړي او دا بهیر به په راتلونکي کې د هېواد سیاسي نظام ته ډېر زیان ورسوي. ولسي جرګې لخوا د وزیرانو سلب صلاحیت کېدل جدي پوښتنې رامنځته کړې دي. یو شمېر کارپوهان وایي د ولسي جرګې غړي په غیر عرفوي ډول د وزیرانو له استعزا سره چلند کوي. اخوا ولسمشر خبرداری ورکوي د امریکا د تازه حکومت په پیل کې د کابینې بدلیدل به د افغانستان لپاره زیان ورسوي. په تیرو وختونو کې ډېر لږ لیدل شوي چې د ولسي جرګې غړو دې په مطرحو سیاسي بهیرونو پورې تړلو نمایندانو ته د باور رایه نه وي ورکړي، خو دا ځل د استعزا په بهیر کې په مطرحو سیاسي بهیرونو پورې تړلو وزیرانو هم د باور رایه ترلاسه نه شوه کړی. این را نشان میده که حکومت داره بازی میکنه با افکار عمومی مردم افغانستان و با مجلس نمایندگان، با جایگاه و حیثیتی را که مجلس نمایندگان داره. لابل خواب پا تیر وقتونو که هم لیدل شوی که وزارتونه دا پراختی بودجه پا لگول که پاتی را غیلی، خب بیا هم دا دوغو وزارتونو وزیران دا ولسی جرگی لخوا ندی سلب صلاحیت شوی. خوشبختانه هیچ گونه مسائل قومی و لسانی در نظر گرفته نشد، ولی که نتیجه چی بود بحث جداست. ولسمش وی دا پروژه د بودجې د لګول لپاره له تیرو کلونو راهیسې چمتونو او له همدې امله د پراختیا بودجې پیسې په بشپړه توګه نه دي لګول شوي. زمان دارای اهمیت اساسی است، مخصوصا پس از انتخاب رئیس جمهور نو امریکا. در دو ماه آینده ما باید در این مملکت تحرک همه جانبه ببینیم. قیمت تغییر کابینه در این وقت نهایت زیاد است. کله چې د ملي والی حکومت یو نیم کال مخکې د لومړي ځل لپاره نوماندان وزیران ولسي جرګې ته معرفي کړه، د جرګې غړو له 13 نوماندان څخه 10 تنه رد کړه. خو کله چې یو ځل بیا یو شمېر کسان د نوماند وزیران په توګه معرفي شوه، د ولسي جرګې د باور رایه ترلاسه کړه. څو تنه امریکایي سیاستوال چې په افغانستان کې کاري تجربه لري کېدای شي د ډونالډ ټرمپ د کابینې احتمالي نوماندان وي. کارپوهان وایي په دغو سیاستوالو کې ډېر شمېر یې د پاکستان ضد دریځ لري. د امریکا متحد ویلتونو د کابینې لپاره د احتمالي نوماندانو په توګه په افغانستان کې د امریکا متحد ویلتونو له پخواني سفیر زلمی خلیلزاد، په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو له پخواني قمندان جنرال مکریسټال او له تقاعد شوي جنرال مایکل فلن څخه یادونه شوې ده. دونالد ترامپ په لومړي ګام کې د خپل کابینې په غوراوي کار پیل کړ. په ملګرو ملتونو سازمان کې د امریکا پخوانی سفیر جان بولتن، په کابل او ملګرو ملتونو سازمان کې د امریکا پخوانی سفیر زلمی خلیلزاد، د امریکا د سنا د تسلیحاتي چارو کمیټې رئیس باب کورکر،
د امریکا د کانګرس پخوانی رئیس نیوت کینګریچ، په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو پخوانی قومندان ستنلی ماکریستال، د امریکا متحدیلتون د بهرنیو چارو وزارت احتمالي کاندیدان دي. با توجه به تحلیل ما بعید نمیدانم که با حضور افراد مانند ماکریستال، آقای خلیلزاد و یا افراد دیگه ای که نام برده میشه که اینا سیاست های ضد پاکستانی داشتن، تغییرات نسبتا جدی در سیاست خارجی امریکا نسبت به پاکستان به وجود بیاید. د امریکا د سنا د تسلیحاتي کمیټې غړی کیلی ایوتی په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو یو پخوانی قومندان او د امریکا د استخباراتي او دفاعي آژانس پخوانی رئیس جنرال مایکل فلین، د جورج دبلیو بوش د ولسمشۍ پر مهال د امریکا د ملي امنیت سلاکار سټیفن هادلی، پخوانی سناتور جان کیل، پخوانی سناتور جیف سیشن د امریکا د دفاع وزارت احتمالي کاندیدان. از لحاظ حیثیتي در نهایتش افغانستان دیگه یک ماموریت است برای ایالات متحده امریکا، اما از نظر استراتژیک و واقع بینانه اگر ببینیم ایالات متحده امریکا به برای موقعیتش در این جغرافیا نیاز داره. اخوا په افغانستان کې د امریکا یو پخوانی قومندان مایکل فلن، د کانګرس د استخباراتو د کمیټې رئیس پیټر هوکسترا، د کانګرس د استخباراتو د کمیټې پخوانی رئیس مایکل راکس، د جورج دبلیو بوش د ولسمشۍ پر مهال د کورنی امنیت سلاکار د سی آی ای احتمالي کاندیدان. رابطه ما با ایالات متحده امریکا یک رابطه محکم، اساسی و استراتژیک است، اما اینکه امریکا در مورد سایر کشورها چه سیاست را اتخاذ میکنه مربوط به سیاست خارجی کشور است. باورونه دزی کچیر امریکا په افغانستان کې د ترهګری په وړاندې د مبارزې لپاره روښانه تګلاره ونه لري، نو افغانستان به د امریکا لپاره په جدي ستونزې بدل شي. په مزار شریف ښار کې د جرمني پر کنسولګری بریټ شپږ میاشتې وړاندې په پیښور کې پلان شوی و. د بلخ ولایت سرپرست او مستوفي وایي یو ځانمرګ بریټ کوونکی چې د امنیتي ځواکونو لخوا نیول شوی، وایي د دغه بریټ په موخه د دوو میاشتو لپاره یې په پاکستان کې ترهګریزې زده کړې کړي دي. دوی زیاتوي چې ډېر ژر به په دې اړه جزئیات خپاره شي. دغه کس چې په مزار شریف کې د جرمني په قنسولګری کې نیول شوی اعتراف کړی چې دوی میاشتې مخکې په پاکستان کې د ترهګریزو بریدونو زده کړې کړې دي. طرح از برنامه شش ماه پیش برای انداخته شده بود و در پېښور بالای از کار میشد. برای از یادم حتی دو ماه تنها تمرین فایر کلاشینکوف و توفنگچه را آموختانده. دا په مزار شریف کې د جرمني د قنسولګری ودانۍ ده چې د پنج شنبه شپې په ځانمرګي برید کې ویجاړه شوې ده. قنسولګری محترم یو آلمان تماما اداراتشان که یک چیزی از اونا باقی مانده بود دیروز را از بین بردن و خودشان فعلا محل ترک کردن. در اوسه په مزار شریف کې د جرمني قنسولګری ته د بریدګرو د رسیدو ترنګوالی روښانه نه دی. ای که یگان به این شکل میان و دوزدانه و یه عمل انجام میده، حالا کدام موتر ما زغال سنگ تخلیه کنیم. در جرمنی پر قنسولگری پر برید که 15 تن امرا و یو سلو نهوش نور تپیان شول، در برید دیر برگونون را و پراول. در ملگرو ملتون سازمان حقا یو جنگی جنایت بلالی ده. د خبرونو دوام د ټاکنیزو کمیسیونونو لپاره یو شمیر رد شوي کاندیدان د غوراوي کمیټې کارونه روښانه نه ګڼي. دوی زیاتوي چې له کاندیدانو سره سلیقهیي چلند شوی او اوس مهال کومه اداره نشته چې د هغوی نیوکې وڅیړي. په ټاکنو د څارونکو بنسټونو په وینا له 222 تنو چې د ټاکنیزو کمیسیونو لپاره یې نومونه ثبت کړي وو، له سلو ډیرو کسانو د دغه بهیر د روڼتیا د نشتوالي له امله شکایتونه ثبت کړي. شکایت اصلا نه در طرز نامن است، نه کدام اسناد دیگه اضافی است که حداقل میتونست کمک کنه. وقتی که میکانیزم شکایت نباشه و به شکایت درخواست کنندگان توجه صورت نگیره، بدون شک شفافیت پروسه زیر سوال قرار میگیره. یو شمیر دا کاندیدان وایي که څه هم چې د کاندیدانو په منځ کې د پوهو د کار وړ او با تجربه کسانو نومونه هم و، د ټاکنیزو کمیسیونونو د غړیتوب په لیست کې چې ولسمشر ته استول شوی د هغوی نومونه نه دي لیکل شوي. مو شفافیت نمیبینم، یا ای سلیقه های خود را عملی ساختن یا اینا تابع اراده رهبرای حکومت وحدت ملی بودند که برشان حتما دکته شده بود که کدام افراد در این شارلست بیاید. پا ټاکنو څارونکو بنسټونه د غوراوي کمیټې غواړي چې د هغو کسانو په اړه رسنیو ته پوره معلومات ورکړي چې ولسمشر ته په معرف شوي لیست کې نمونه نشته.
تمام مواصفات، میارها و دستاوردهایی که این افراد سبب شده شامل این دست شوند باید منتشر شود و به دسترس خبرنگاران و رسانه ها قرار بگیرد. در غیر آن اتهامات از این دست فراوان خواهد بود. خود غربی د کمیټې غړي وی د هاو کسان د نه غوړه کېدو لامل چې په نوملړ کې نمونه نه دي شامل شوی ډېر ژر خبره کړي. قرار است تا آخر هفته فهرست نهایی شوه و اعضای کمیسیون های انتخابات معرفی گردد. کتم چې د غربی کمیټې له یوې میاشتې وروسته د پنځشنبه په ورځ د ټاکنې کمیسیونو د غړو شپږ پنځوس کاندیدانو نومونه ولسمشر ته واستوه. څو له دې ډلې اووه تنه د ټاکنو خپلواک کمیسیون او پنځه تنه د ټاکنې شکایتونو د اورېدو کمیسیون ته غوره شي، خو په ټاکنو څارونکي بنسټونو او د سیاسي ګوندونو مشران د دې کمیټې په بې پریوالي بې باوره دي. په فراه ولایت کې سړي تښتونکو د یوه شپږ کلن تښتول شوي ماشوم د ځورولو تصویرونه خپاره کړي او د هغه له کورنۍ سل زره ډالره غواړي. په همدې حال کې د یاد ماشوم کورنۍ له حکومته غواړي چې د هغوی ماشوم د سړي تښتونکو له بنده خوشي کړي. سړي تښتونکو د هغه ماشوم تصویرونه د نوموړي کورنۍ ته لیږلي چې له کابو څلوېښت ورځې راهیسې له هغوی سره دی. دغه ماشوم په داسې حال کې چې په څا کې ساتل کیږي په ژړاو زاریو له خپلې کورنۍ غواړي. نوموړی د سړي تښتونکو له زندانه خوشې کړي. رئیس جمهور خواهش می‌کنه که به داد ما غریب بدبخت بدون از الله بعد از خداوند تو رئیس جمهور به داد ما برسه که ما چی کار کنم، چی پیش کی ببریم، چی کار کنم که ظالمین چل شوه که ما خونه مر بزرزر. د ماشوم پلار وی چې د خوړلو ډوډۍ نه لري خو سړي تښتونکو له دوی څخه سل زره ډالره غوښتي. دغه ماشوم پلار له حکومته غواړي د هغه زوی د سړي تښتونکو له منګلو وژغوري. ولیاز خدا، ولیاز قرآن، ای طفل نجات بده. فلم یک ویدئویی که روان شده تو امیر ببین رئیس صاحب جمهور کی چی حالت هست بلای زی طفل، چی بدبختی بلای زی طفل. تو اگر از اولاد تو میبینی رئیس صاحب جمهور چیکار میکردی؟ د دې کورنۍ غړي وایي د ماشوم مور د تصویرونو په لیدو سره ناسم روغتیایي وضعیت لري. د دغه ماشوم ماما وایي که څه هم په زلونو د فراه امنیتي او استخباراتي ادارو ته په دې اړه شکایت کړی خو تر اوسه د دوی غوښتنې ته پاملرنه نه ده شوې. زمنګ کشفي ارګانونه په دې لټه کې دي او دې ورباندې کار کوي چې یو نتیجه لاسته راوړي. د هواد په لویدیز کې د سړي تښتونکو پیښې د اندېښنې وړ دي او که څه هم چې د سړي تښتونکو په لسګونه ډلې نیول شوي خو تر اوسه هم دغه راز پیښې کیږي. د خبرونو دوام داعش یوه بهرنۍ پروژه ده او بهرنیان غواړي د خپلو ګټو لپاره افغانستان نامن کړي. د ننګرهار ولی محمد ګلاب منګل د دې مطلب په څرګندولو سره وایي داعشیان د ډیورنډ کرښې له هغې غاړې تر اسمبالېدو وروسته افغانستان ته راځي. اخوا د ننګرهار اوسېدونکي د دې ډلې پر پوره ځپلو ټینګار کوي. داعش د کوم هیواد له لورې سنبالیږي او اکمالیږي او دا ډله د کومو موخو لپاره په افغانستان او په ځانګړي ډول په ختیځ کې فعالیتونه لري؟ د ننګرهار والی محمد ګلاب منګل د دې پوښتنو په ځواب کې وایي چې داعش یوه بهرنۍ پروژه ده چې د ډیورنډ کرښې له هغې غاړې څخه سنبالیږي او اکمالیږي. د ګلاب منګل په خبره ګاونډي هیوادونه د افغانستان د ناکراره کولو لپاره له ترهګرو ډلو څخه ملاتړ کوي. داعش خپله د افغانستان له منځ نه راپیدا شوی یو شی نه دی. دا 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 پردی پدیده ده زمو په خلکو باندې تپل شوی ده. نو امغه علت دی چې په شنوارو کې هم ولسونو د دوی په وړاندې پسون وک او د دوی په وړاندې ودرېدل او په دنګ په شیر کې او په انګام کې هم ولسونو د دوی په وړاندې جګیږي. په همدې ترڅ کې ننګرهاریان د داعشانو د فعالیتونو له ډیروالي اندېښنه لري او ګواښ کوي که یې مخنیوی ونه شي نو فعالیتونه به یې ځینو هغو ولسوالیو ته هم وغځېږي چې امنیت یې ښه دی. د تاجکستان دغه خلک مولي د ازبکستان د باجاور د سوات د پنجاب حتی داخلي زمونږ د دې منطقو خلک چې کوم دي د زمونږ د علاقو خلک په یو نه پوهېږم چې دای په کوم دغې باندې روحیه باندې ځان سره ودرولي. داعش یو ډېر قوي مخالف ولسونه او ځواکونه چې هغه په جیرګام ولسوالۍ ان سر یې هلته ووتلو دي. هغه ځي کې داعش پیدا شو نو معلومېږي دا چې د دوی سر به ان اګام هغه اسارک پورې موزیکه د دوی مخه ونه نیول شي.
امنیتی چارواکي خبرداري ورکوي چې هڅه کوي څو په ننګرهار کې د ایشیان او نورې ترهګري ډلې له منځه یوسي. دا اندېښنې په داسې وخت کې دي چې په پچیراګام، کوټ، هسکې مینې، نازیانو او اچین ولسوالیو کې داعش فعالیتونه لري او ډیری سیمې تر ولکې لاندې دي. د خبرونو دوام د بهرنیو چارو وزارت د څېړنو له مخې ډېر شمیر حکومتي بنسټونه د ښځو د حالت د ښه کېدو په اړه د ملګرو ملتونو د امنیت شورا 15 پریکړه لیک د عملي کېدو لپاره روښانه پروګرامونه نه لري. د یاد وزارت مسؤولان وایي د دې پریکړه لیک عملي کېدل په بروکسل او وارسا غونډو کې د ملي یووالي حکومت له ژمنو څخه و. د بهرنی چارو وزارت د بشري حقوقو نړیوالو اړیکو رئیس په کابل کې په یو غونډه کې د شکایت په توګه وایي ډیری حکومتي ادارې د ښځو د وضعیت د ښه کولو په اړه د ملګرو ملتونو د امنیت شورا 1315 شمېره پریکړه لیک ته پام نه کوي. نوموړي حکومتي ادارو ته وایي د ښځو سولې او امنیت په اړه د ملګرو ملتونو سازمان د 1315 شمېره پریکړه لیک د عملي کولو لپاره جدي هڅې وکړي. پلان عمل ملي یک دستاورد بزرگ به حساب میآید، اما نباید فراموش کرد که عملی نمودن و تطبیق آن مسئولیت بزرگی است که پیش رو داریم. تطبیق موفقانه این پلان مالکیت وسیع و شیوه‌های کاری شفاف میان همه جوانب زیردخت به شمول دولت، جامعه مدنی، جامعه جهانی و تمویل کنندگان را ایجاب می‌نماید. لابل خو په افغانستان کې د فنلند سفیر په هیواد کې د ښځو لپاره د کاري زمینو پر برابرولو ټینګار کوي. Men and boys da malgur mitun sazman way da afghanistan pa gadun da nade par der hewadun ke da zarur tal fikr da afghanistan da bashari haqun da khulwa commission commissioner da malgur mitun da amniyat shura da prekra leak amli kawl da khuz da wazid da khakolo patol ne ke da doi da role da parakhtial par alim bo در این قسمت باید توجه خاص بشه و بیشتر اونمو تعهد سیاسی در اینا ایجاد بشه و در این قسمت بودجه باید تخصیص داده بشه و باید پاسخگویی از این تمام نهادهای دولتی، نهادهای بخش اجرایی که اینا تعهد دارن به اساس پلان عملی که ساخته شده اینمی باید افزایش پیدا کنه. د بهرنیو چارو وزارت په داسې حال کې تاییدوي چې حکومتي ادارې د ښځو په اړه د ملګرو ملتونو سازمان 1315 شمیره پریکړه لیک نه دی عملي کړی. چې دغه پریکړه لیک اپلی کول د بروکسل په ناسته کې له نړیوالو سره د افغان حکومت د مشرانو مهمه ژمنه وه. د هیواد لوی درستیز وایي پاکستان اوس هم غواړي د طالبانو د کوټې شورا افغانستان ته ولیږدوي. قدم شاه شهیم د څه باندې 1300 افسرانو د فراغت په مراسمو کې وایي ترهګر غواړي افغانستان یو وار بیا د وحشت پر مرکز بدل کړي، خو د امنیتي ځواکونو له ماتې سره به مخ شي. په روان لمریز کال کې هر میاشت په منځني ډول 142 افغانان د ماینونو کار ګرځېدلی دي. د طبیعي پیښو سره د مبارزې اداره وایي د هیواد په 20% برخه کې اوس هم ډېر شمېر ماینونه شته. اخوا اجرایه ریاست له 2011 میلادي کال راهیسې د بودیجې د کموالي له امله د 40% ماین پاکوونکو له کموالي خبر ورکوي. له لمر تلویزیون څخه خبرونه همدومره و. پاتې خبرونو ته دوام ورکوو له طلوع نیوز څخه. د طبیعي پیښو پر وړاندې د چمتووالي اداره وایي د ناامنیو او جګړې د پراختیا له امله تر اوسه په هیواد کې 28 کیلومتره مربع ځمکه له ماینونو نه ده پاکه شوې، او همداراز په افغانستان کې د ماین پاکۍ موسسې د خپل 10 کلن پروګرام د عملي کولو لپاره له مالي ستونزو سره مخ دي. در سال جاري پروګرام ماین پاکۍ افغانستان تنها توانسته است 36% از بودجې مورد نیاز خویش را به دست بیاورد، چون این پروگرام با کمک های مالی بین المللی متکی است. کاهش کمک های مالی بین المللی با این پروگرام می تواند تطبیق مؤثر پلان 10 ساله عملیاتی ماینپاکی ملی را شدیداً متاثر سازد. لابل خواه اجرایی ریاست تینگار که بیده هیواد پا بیلا بیل برخو که ده ماینون او ناچاود و تو کشتون ده خلگو پا وراندی جدی گواخ بلل کیگی.
در کنار هزینه جانی، ماین‌ها و مهمات منفجر ناشده مانع فعالیت‌های اقتصادی، انکشافی و معیشتی نیز می‌گردد. پروگرام ماین‌پاکی افغانستان در پاکسازی ساحات مثل عینک لوگر یک نقش بسیار خوبی را از خود به نمایش گذاشت. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو ځانګړی استازی وایي که څه هم د ماین پاکۍ پروګرام ډېرې بریاوې لري، خو تر اوسه هم د هیواد ډېری برخې د ماینونو او ناچاودو توکو له خطر سره مخ دي. د ځاني زیانونو تر څنګ ماینونه او ناچاودي توکي د اقتصادي، پراختیایي او ټولنیزو فعالیتونو مخنیوی کوي. د افغانستان د ماین پاکۍ پروګرام د لوګر، د عینک، د مسو کان د سیمې په پاکولو کې ښه رول درلود. د طبیعي پیښو پر وړاندې د چمتووالي اداره وایي له 2010 میلادي کال راهیسې د هیواد په بیلابیلو برخو کې د ماین پاکۍ موسسو 1648 کارکوونکي د ترهګرو له بریدونو سره مخ شوي، چې له امله یې 88 تنه مړه، 129 ټپیان او 209 نور له تښتول کېدو وروسته خوشې شوي دي. مسافران او موټر چلوونکي د لمند ولایت په ولسوالیو او په لښکرګاه ښار کې پر نامنې اندېښنه لري. دوی په سویلي برخو کې د ځای پر ځای شویو ماینونو په اړه هم جدي اندېښنه څرګندوي. اخوا د لمند سیمه ییز چارواکي وایي دوی هڅه کوي ټول ماینونه پاک کړي. د هلمند ولایت په یو شمیر سویلي او مرکزی ولسوالیو کې د ماینونو د ایښودلو په اړه اندېښنې. یو شمیر مسافر او موټر چلوونکي وایي د هلمند د سویلي ولسوالیو پر ډیرو لارو د دولت د مخالف وسلوالو لخوا ماینونه ایښودل شوي، چې نوموړو ولسوالیو ته یې تګ ګران کړی دی. دوی له امنیتي ادارو غواړي چې د دې ستونزې اولي ته پاملرنه وکړي. مشکلات لري نو تقریبا په خامس په شل دقیقې کې دا بدل نارارسېدل اوس درې نیم ساعته څلور ساعته لاره په لار چې موږ د چنجره سره سپاره شو چې ډېر لار وایي یو په اختکرار راغلي وای دا نیم ساعت مخه داسې مشکار وځي ولایتي شورا هم دغه ستونزه د اندېښنې وړ بولي او وایي خلک پر فرعي لارو تګ راتګ کوي چې دا لارې هم ناامنې دي. غیر مسؤولانه کړنې او پر مځکو باندې مالیه د دې تر څنګ باندې که چا شناخته په دولت کې اوسېدلې وي یا پیلن اوسېږي د هغې د مځکو بندول وجد سوي د خلکو د ستونزو مشکلات ایجاد سوي دي. دا واقعیت دی. لا بل خو د هلمند سیمه چارواکي وایي افغان ځواکونه هڅه کوي د دې ولایت له لارو څخه ماینونه پاک کړي. افغان امنیتي ځواکونه هڅه کوي چې هغه ځایونه کې ماینونه پاک کړي او هغه عمومي لارې چې نږدې لارې دي ښار ته او یا هم د عبور او مرور هغه لارې دي چې د تل لپاره په هغه لارو باندې استفاده کیږي، د هغو لارې زمینه بیرته د ولس لپاره آماده کړي. دغه اندېښنې په داسې حال کې مطرح کېږي چې له څه د پاسه یوې میاشتې راهیسې لښکرګاه ته له ولسوالیو څخه یو شمېر لارې د ماینونو د خطر له امله تړلې دي. د هرات پوهنتون د انجینرۍ محصلانو د ټکنالوژۍ نندارتون جوړ کړ. په دې نندارتون کې برېښنایي روباتونه او څو زیرکې دستګاوې نندارې ته وړاندې شول. دغه محصلان د خپلو کارونو لپاره د حکومت مرستې غواړي. د هرات پوهنتون د انجینرۍ پوهنځي د برېښنایي وسایلو د څانګې محصلینو خپل جوړ کړي توکي نندارې ته وړاندې کړل. دغو محصلینو برېښنایي روبات او همداراز له لرې کنټرولېدونکي برېښنایي وسایل جوړ کړي دي. این نمایشگاه برگزار کننده استعدادهای فراوان جوان محصلین جوان پنزه مکاترونیک می باشند که نمایش گذاشتن که به چه تعداد اینا استعدادهای فراوانی در تکنولوژی مدرن دارن و میتونن سازنده های جدید کشور باشن. برپایی چنین نمایشگاه های میتونه که دستاورد مهم در زمینه های مهم فرهنگی و صنعتی باشه و یک ایجاد یک خلاقیت و تشویق استعدادهای جوان میشه. د دې نندارتون جوړوونکي وایي دغه توکي په هیواد کې د ټکنالوژۍ په برخه کې نوی بریالیتوب دی. بیشتر سیستم هایی که ندارن سیستم های هوشمند است، سیستم هایی که خود از نمیتونه خودکار باشه، سیستم هایی که با اسکرای بسیار مهم استفاده شده که در حقیقت شاید ما قبلا در تکنولوژی های کشورهای دیگه میدیدین، ولی فعلا در افغانستان هم محصلین در این بخش آشنایی پیدا کردن. له بلې خوا محصلین له حکومت غواړي چې په هیواد کې د ټکنالوژۍ د ودې لپاره له دوی څخه ملاتړ وکړي. از دولت خواهان از این تا با حمایت بیشتر خوب
کوشش کنه که جوان ها بیشتر بیشتر پیشرفت کنن و صاحب رشد و توسعه خود کشور هم بشه. امروز اول روز نمایشگاه ما هست که هنوز افتتاح نشده. دغه نندرتون په هرات پوهنتون کې جوړ شوی او د دوه ورځو لپاره به پرانیستی وي. د حراست ګوند د ټاکنو او د لوی جرګې ترسره کیدل غواړي. د دې ګوند غړي وایي د ملي یووالي حکومت د خپلو ژمنو په عملي کېدو کې ناکام دی. دوی د قومي انحصار دوام د ستونزو اصلي عامل بولي. د اسلامي حراست ګوند غړي په کابل کې راټول شوي او د هیواد له اوسني وضعیت اندېښنه څرګندوي. د ګوند وایي د حکومت کورني اختلافات د ناامنیو د زیاتوالي لامل شوي دي. با در نظر داشت واقعیت های عینی مشکلات امنیتی افغانستان در جهت محو ریشه‌ای لانه های تروریسم و منابع تمویل و تجهیز آنها اقدام نماید. د ګوند غړو په باور په دولتي ادارو کې قوم پالنه د هیواد روانو ډېری ستونزو لامل بلل کیږي. تلاشای کمیسیون صلح در طول مدتی که تا به حال بوده به صورت محسوس برای مردم افغانستان، برای حکومت ما، برای کشور ما دستاورد نداشت. د اسلامي حراست ګوند سولې پر عالی شورا هم نیوکه کوي. سطوح مختلف جامعه به این مرض مبتلا است، یعنی اویی که در هم پایین ترین رده قرار دارد، در رده های میانی سیاسی اجتماعی قرار دارد. اسلامي حراست ګوند د ټاکنیز نظام د اصلاح پر بهیر باور نه لري او د افغانستان لپاره د حوزو پر بنسټ ټاکنې د ستونزو حل نه ګڼي. د پروان والی وایي د افغانستان دښمنان د اسلام له نومه ناوړه ګټه پورته کوي او عالمان باید د هغوی پر ضد ودرېږي. خو د جواب اوقافو وزیر وایي د سولې د راوستو لپاره باید له دیني مرکزونو تبلیغات وشي او د جماعتونو ملا امامان باید دا موضوع ته جدي پاملرنه وکړي. د اسلام له نوم څخه په استفادې د پاکستان تورنیدل په دې ځای کې د حج او اوقافو وزارت یو شمېر لوړ پوړي چارواکي د پروان سیمه ییز چارواکي جهادي شخصیتونه او دینی عالمان د قرآن کریم د هغو 250 قاریانو د ستاینې په غونډه کې ګډون کړی چې په روان کال کې د پروان له مدرسو څخه فارغ شوي. د پروان ولی په دغو مراسمو کې پاکستان د افغانانو ترمنځ په تفرقې اچولو تورنوي. با استفاده از اختلاف و تفرق فراگندگی دشمنان وطن کوشش کردند که جنگ را در بین کشور ما شما به نام این آن به نام عادل و طالب به نام به اصطلاح مکتبی و حتی دانشگاهی به نام پشتون و تاجک به نام این آن ادامه دادند و سربازگیری کردند. د حج او اوقاف وزارت هم ټینګار کوي دا جمعتونو او دینی مرکزونو له لارې د علماو تبلیغ د ټولنې د سمون او صلح د ټینګښت لامل کېدی شي. کشورهایی که امنیت دارند، کشورهایی که مکتبش فعال است، کشورهایی که مردم در رفاه زندگی میکنند، مهمترین موضوعات در خطبه‌های حضور جمعه گفته بشه. دا غونډې برخوال حکومت غواړي چې علما او دینی مرکزونو جوړول ته لا زیاته پاملرنه وکړي. د حج او اوقافو وزیر پروان ولایت ته په سفر کې هغه جومات پرانیست چې د 6.5 میلیون افغانۍ په ارزښت د پروان ولایت د چاریکارو د ښاروالۍ له بودیجې جوړ شوی. د هیواد لوی درستیز وایي پاکستان اوس هم غواړي د طالبانو د کوټې شورا افغانستان ته ولیږدوي. قدم شاه شهیم د څه باندې 1300 افسرانو د فراغت په مراسمو کې وایي ترهګر غواړي افغانستان یو وار بیا د وحشت پر مرکز بدل کړي، خو د امنیتي ځواکونو له ماتې سره به مخ شي. دا پوځیان له ترهګرو سره د مقابلې لپاره د چمتووالي خبر ورکوي. دوی له دریو میاشتو راهیسې په روزنیز مرکز کې زده کړه کوي. دا دوی د فراغت مراسم په موسیقي ترسره کیږي، خو ښایي دا په کابل کې د دوی وروستۍ ورځ وي، ځکه دا پوځیان به سختې ورځې په مخ کې ولري. دا امید د خدای پاک نعمانه اوسې زه به د لوی درستی سره یا د ډګروال یا د برید جنرال یا د تورن جنرال سره مخ کېږم، خو دا به ما باندې خدای تعالی احسان اوسې زه له خپلو مشرانو یعنې که د وطن غړو سره مخامخ کړم. دا پاوز لوی درستیز پاکستان ته په اشاره سره وایي چې د سیمې استخبارات هڅه کوي په افغانستان کې د نړیوالو ترهګرو لپاره د فعالیت زمینه برابره کړي. نه شوراهای نامنهاد پشاور و کویته و میرانشاه د داخل افغانستان جای پیدا کرد و نه هم اراضی افغانستان را اشغال کرده توانستند. رهبری کندک، لیوا، مرکز عملا در جریان تعلیمات چی در صحرا، چی در موازه، چی در پلیگون ها و چی در درسخانه ها حضور می داشته باشد.
روان میلادي کال په هیواد کې تر ټولو خونړی کال بل کېږي. په تیرو څو میاشت کې په کندوز، هلمند، روزګان او فراه ولایتونو د افغان ځواکونو او تراګر ترمنځ سختې نښتې شوې دي. حلقات استخباراتی منطقه، تورستان بین المللی و افراطگرایی، باز هم افغانستان را به صفت یک مرکز وحشت، بربریت و یک مرکز توریسم میخوان که ایجاد از اینجا از چنگل دشمنان قسم خورده افغانستان که رنگ با رنگ به نام هر گروه مثال برآمده، داعش است و دیگه است و غیره و غیره است، از اینا را سرکوب بکنم. خپل وطن آزاد اول لپاره تراغلی، خپل وطن به آزاد کو او د دښمن مخپل لمنځه یو، خپل وطن آباد غواړو. نوی فارغ شوی پوځیان ټینګار کوي د ژوند تر وروستیو شیبو پورې به له هیواده د دفاع لپاره هڅه وکړي. د ننګرهار پولیسو د ماشومانو د لوبې پلاستیکی وسلې ټولې کړې دي. د ننګرهار امنیه قمندان وایي د ماشومانو د لوبې دا وسلې د جلال آباد له خاره ټولې شوي او شپږ کسان هم نیول شوي دي. ده پلاستیکی د لوبو وسلې دي چې د ننګرهار د پولیسو لخوا نیول شوې. د ننګرهار ولایت امنیه قمندان وایي چې د دغه ولایت پولیسو له ډېرو خبرداري وروسته پرېکړه وکړه څو ټولې هغه پلاستیکي د لوبو وسلې چې خلکو ته اندېښنې رامنځته کوي راغونډې کړي. په بعضې مراسمو کې زموږ ښاریان دوامداره په پټاقیو او پچدیدونکي موادو باندې ډېر زیات خپل خوشحالي وادونه اکثره لمانځي چې دغه موضوع ډېر زیات زموږ د جلال آباد ښاریانو د هزار زیات سبب ګرځي. هغه زیاتوي چې د امنیتي ځواکونو په لومړیو عملیات کې شپږ دېرش کارتنه د لوبو وسلې ضبط شوي. دو مناحیه کې تقریبا اته دېرش کارتنه چاودېدونکي کارتنونه ونیو او په عین زمان کې توفانچې او کلشینکوفونه پلاستیکي دا ټول دغه کشف او دزګیر شو. په دې څنګ کې شپږ زموږ همشاریان چې دا کار یې کاوه خرڅولې خلکو باندې دا ونیول شو او د قانون مونږ ته تسلیم شو. همدیال کې د ننګرهار ولایت اوسیدونکي د امنیتي ځواکونو کړنې ستایي او وایي چې هغوی له امنیتي ځواکونو سره همکاري کوي. د ننګرهار پولیس وایي چې شپږ کسان د دې پېښې په تړاو نیول شوي او خبرداری ورکوي. هغه کسان چې د پلاستیکي وسلو په پلور اقدام کوي ورته به قانوني چلند وشي. دا هم بهرنی خبرونه. د بلوچستان په یو زیارت کې د صوفیانو د مراسمو پر مهال د ځانمرګي برید په پایله کې کابو 250 تنه وژل شوي او څه باندې 100 تنه نور ټپیان دي. د راپورونو پر بنسټ د ایران په ګډون د یو شمېر هیوادونو صوفیانو هم په دغو مراسمو کې ګډون کړی و. په همدې حال کې دا ایشیانو د دې برید مسؤلیت منلی دی. د پاکستان د بلوچستان ایالت د خوزدر سیمه کې د شاه نورانی په زیارت یو ځانمرګي برید وشو. ویل کېږي چې د دې پېښې ډېری وژل شوي او ټپیان ښځې او ماشومان دي. د دغه برید ډېری ټپیان د کراچۍ ښار روغتون ته لیږل شوي. میرے دو کزن اور ان کے دو بچے د تره دوا زامن میں لخپل ماشومان سر د شان نورانی په زیارت کې تر اوسه د هغوی په تړاو معلومات نه لرم. کسی مذہب کسی جماعت بریدگر په هیڅ دین پوری تړاو نه لري. هغوی انسانان نه دي، هغوی ظالم زناور. پاکستانی چارواکي چې د دې پیښې پر مهال په زیارت کې لزرو تر 1200 پوری کسان حضور درلود. 14 هغه مهال وشو چې صوفیان د سما پر نڅا بوخت. سما نسا دوام درلود او ماخام مانځه ته یوازې 15 دقیقې پاتې وې. د سما نسا پای ته ورسېده چې د ښځو په برخه کې یو چاودنه وشو. په بلوچستان کې د شاه نورانی زیارت ته د شنبې په ورځ له پاکستان او یو شمېر نورو هیوادونو صوفیان راځي. په دغه زیارت کې د چاودنې پړه داعش په غاړه اخیستې. نږدې دېرشو ورځې وړاندې وسلوالو بریدګرو د بلوچستان په کوټې ښار کې د پولیسو پر اکاډمۍ برید وکړ او نږدې 60 تنه ووژل. د هغه برید مسؤلیت هم داعش ډلې منلی. د ناټو لوی بنشي ټینګار کوي که لویدیځ اروپایي هیوادونه ګډ همکاري ونه کړي دوی پر ستونزو نه بریالي کیږي. نوموړی د ټرمپ د ټاکنیزو دریځونو په غبرګون کې وایي اروپایي او لویدیځ هیوادونه له جدي ستونزو سره مخ دي. اخوا په امریکا متحده ایالتونو کې د ټرمپ د بریا پر ضد لاریونونه دوام لري.
اوس هم رسیږو اقتصادي خبرونو ته. افغان ملي بانک په نږدې راتلونکي کې د رهني پورونو له ورکړې خبر ورکوي. د دغه بانک مسؤولان وایي دا پورونه د اسلامي بانکدارۍ د اصولو پر بنسټ ورکول کیږي. اخوا یو شمیر کارپوهان له دې ګامه هرکلی کوي. په هیواد کې د استوګنې د کورونو کموالی او د ځمکو او کورونو د کرایو لوړوالی د دې لامل شوی چې څو هر میاشت ډېر شمېر هیوادوال خپل د عاید ډېره برخه د کورونو په کرایو کې ولګوي. د احصایې د مرکزي ادارې د شمیرو په بنسټ اوس مهال یوازې په کابل ښار کې له یو میلیونو ډېر کسان په کرایي کورونو کې ژوند کوي. خو په دې وروستیو کې یو شمېر بانکونو هڅه کړې د رهني پورونو د ورکړې طرحه عملي کړي. بانکداری اسلامی بانک ملی افغان در می صدد است داینده بسیار نزدیک در یک ماه دو ماه انشالله ای اعلان خواهد شد که به اقساط طویل مدت می توانند که ای قرضا را از قرضا استفاده بکنند. در اقتصادی چارو کارپوهان در رهنی پورونو ورک را نیک فعال بولی وایي چې دا کار په اقتصادی پراختیا سربیره د کورنیو د اقتصاد د ښه کیدو لامل هم کیږي. قرضا حداقلش باید قرض در امو پریود انستالمنت یا دوره قسط از او تا 20 سال باشه. به خاطر که توان خرید مردم ما بسیار پایان هستند، نرخ فقر بالا داریم، نرخ بیکاری بالا داریم. د ویل ده چې اوس مهال د نړۍ په ډیرو هیوادونو کې حکومتونه وګړو ته د سرپناه د جوړولو په موخه د اوږد مهاله او له ټکټانې پرته پورونه ورکوي. خو په افغانستان کې د 1400 کلونو په تیریدو تر اوسه دا کار نه دی شوی. قزاقستان غواړي له افغانستان سره خپلې ترانزیټي اړیکې پراخې کړي. په کابل کې د قزاقستان سفیر وایي دوی غواړي د اوسپنې پټلۍ په برخه کې له افغانستان سره خپلو فني مرستو ته پراختیا ورکړي. قسم چې قزاقستان له افغانستان سره ګډه پوله نه لري، خو دا هیواد د ترانزیتي موقعیت له پلوه چین، روسیه او اروپا ته د افغانستان لپاره ډیر مهم بلکې. په کابل کې د قزاقستان سفیر وایي چې دا هیواد د اړیکو په پراختیا سربیره هڅه کوي د اقینې قزاقستان ترمنځ د ریل پټلۍ د مسلکي چارو په بشپړېدو کې همکاري وکړي. افغانستان او قزاقستان یک پارتنرۍ طبیعي هستند و یک دیگر، نه فقط از نگاه پیشتر گفتم که از نگاه ترانزیت کوتاه‌ترین رو به اقیانوس هند از قزاقستان از روی افغانستان است و اگر روی آهن ساخته می شود، ساخته شود و روهای اتومبیل هم اگر ساخته می شود و امنیت هم بیاید، البته ای به نفع کشورهای آسیای میانه به نفع قزاقستان هم می شود حتما. په کابل کې د قزاقستان سفیر له افغانستان سره د اقتصادي، ترانزیتي او سوداګریزو اړیکو په پراختیا هم ټینګار کوي. هغه وایي چې د دغه هیواد سوداګر لیوالتیا لري چې په افغانستان کې پانګونه وکړي. وخان مو خوب است، روغن داریم، ما بعضی چیزایی که است ما اینجا صادر میکنیم و افغانستان همچنان میتواند به ما میوه خشک روان کنه، مثلا انار، خندار، اندار اینجا که و بادام افغانستان خیلی خوب است و تقاضای بازار ما این است که بیاین. در افغانستان و قزاقستان ترمنده کلانی سوداگری کچا 400 میلیون دلار ترسیگی چه در دوارو حوادیون ترمنده همکاری پا پراختی اثر و در کچا در پانوار دیده شید. د زابل د کرنې ریاست مسؤلان وایي د دغه ولایت د باغونو محصولات زیات شوي دي. دوی زیاتوي چې په روان کال کې د بیلابیلو میوو شمیر زیات شوی. اخوا د زابل بزګر خپلو محصولاتو ته بازار موندنه غواړي. د زابل ولایت د کرنې او بلګولو ریاست مسؤلان په دې ولایت کې د بڼونو د حاصلاتو د ډیرېدو د خوښۍ په څرګندولو سره وایي چې دا دوی حاصلات بهر او کورنۍ بازارونو ته صادر شوي. ټول د هند مملکت ته او پاکستان ته صادریږي، خو دا به م اضافه کړمه چې هغه په غیر مرزکي ماده باندې صادریږي. اخوا په زابل ولایت کې یو شمېر سوداګر د بڼونو د حاصلاتو لپاره د مناسب بازارونو له نشتوالي شکایت کوي. هغوی وایي چې هر کال د دوی د بڼونو د میوو ډېره برخه په ارزانه بیه پاکستان ته صادریږي او هلته له پروسس او معیاري بسته‌بندۍ وروسته د هیواد په نوم نړیوال بازارونو ته استول کیږي. دونه زاین له لور د اوبوسې خوندې کو بارانونو پر اوسې مالونو راته پاتې دا بادام دی اوس په اوسو روپې دي تقریبا په اوسو کادلار دي سی یو میاس با وروسته باران پر اوسې شپږنیم سو روپې ممیز، بادام، کښته، انزر، انار او منی هغه میوې دي چې په زابل ولایت کې ترلاسه کیږي او هر کال د دغو میوو یو اندازه د هند او پاکستان بازارونو ته صادریږي.
په تیرو دیارلسو کلونو کې په فراه ولایت کې څه باندې 1300 ټولګټې پروژې عملي شوي دي. د کلیو د پراختیا وزیر فراه ولایت د سفر پر مهال وویل په تیرو کلونو کې دغه ولایت ته زیاته پاملرنه نه ده شوې او د کلیوالو ستونزې هم زیاتې دي. اخوا د فراه یو شمېر سیمه ییز چارواکي په ټولګټو پروژو کې له فساده نیوکه کوي. د کلیو پراختیا وزیر په فراه ولایت کې د 200 مترو په اوږدوالي د یو پله د پرانیستې په مراسم کې وویل په تیرو کلونو کې په فراه ولایت کې کمې پراختیا پروژې عملي شوې دي، که څه هم چې هغه په دغه ولایت کې د ټولګټو پروژو په ډیریدو ټینګار کوي، خو د فراه د ولایتي شورا یو شمېر غړي په دغو پروژو کې د پراخ فساد په اړه اندېښنه څرګندوي. همیشه موږ وایو شفافیت، حسابدهي، کیفیت پروژه دا خبر کا سخنی هر شرکت والا چې واسطه د لوش پیسې د لوش دی وره کړي کیفیت ما دی نظر نه نیول کیږي. دا د افتخار دی چې نن موږ د ریګي د پل افتتال ورو، مګر په زرو لک افغانی منوري حیف مل کیږي. د مال دید نه د انکشاف جهاد هغه کومه سرمایه گذاری چې په فکر وال کوي په ټول افغانستان کې په فراه کې کمه سره حداقل زان ستاسو د خلکو قرضدار بلم. ما تلاش کړی ده چې دا کمبوتۍ چې پخوا وخت کې وې هغه جبران کړم، او په تیرو دو کلو کې ما تاسو ته 15 میلیونه ډالر مصرف کړي دي او 1500 پروژې تدبیر کړي دي. د کلیو د پراختیا وزارت د شمیرو په بنسټ په تیرو 10 کلونو کې له 1300 ډیرې پراختیا پروژې د دغه ولایت په مرکز او کلیوالو سیمو کې د څښاک د پاکو اوبو برابرولو، استنادي دیوالونو، د صنایعو پراختیا، د پلونو او پلچکونو جوړولو، کانالونو جوړولو او د اوبو لګونې د شبکې د پراختیا په برخه کې عملي شوي دي چې لګښت یې 40 میلیونه ډالره کېږي. د خبرونو دوام. د افغانستان د فوټبال ملي لوبډلې په یو دوستانه لوبه کې د تاجکستان د لوبډلې پر وړاندې ماته ومنله. لوبه د تاجکستان د لوبډلې له لوري په بریدونو سره پیل شوه، خو د لوبې په 19 دقیقه کې افغان لوبغاړي میلاد سالم ګول ترسره کړ، خو لوبسار دا ګول د افسایډ له امله ونه منه او په پای کې لومړی نیمایی له ګول پرته پای ته ورسېده. د تاجکستان لوبډلې دویمه نیمایی هم په بریدونو سره پیل کړه او په 20مه دقیقه کې یې ګول ترسره کړ. د لوبې په پای کې تاجکستان 1-0 په پایله سره افغانستان ته ماته ورکړه. د کابل د مرکزی حوزې د پانکریشن ټاکنیزې سیالۍ پیل شوې. د دغو سیالیو د ترسره کېدو موخه د مرکزی حوزې منتخبې لوبډلې ته د غوره لوبغاړو ورپېژندل بلل شوي دي. د کابل د مرکزی حوزې د 10 کلبونو څه باندې اصل لوبغاړي دلته راغلي او د پانکریشن منتخبې لوبډلې ته د لار موندنې په موخه د یو بل په وړاندې سیالي کوي. دغه سیالۍ د ځوانانو په برخه کې د آزاد مبارزې او شخصي دفاع په برخو کې ترسره کیږي چې 3 ورځې به دوام وکړي. پانکریشن د یونان د خلکو یو رزمي او اصلي سپورت دی. د پانکریشن فدراسیون وایي چې دغه سیالۍ په دوام د کابل د پانکریشن د منتخب لوبډلو د غوراوي سیالۍ ورپسې به د کابل په کوربتوب د 12 ولایتونو د لوبغاړو په ګډون د هیواد د ملي لوبډلې د غوراوي سیالۍ هم ترسره شي. او د افغانستان د سوکوهنې ملي لوبډله د نړۍ د ځوانانو د سوکوهنې په سیالیو کې د ګډون په موخه مسکو ته ولاړه. په دغو سیالیو کې د افغانستان په استازیتوب 4 سوکوهونکي، 1 روزونکی او 1 څارونکی ګډون کوي. دغه سیالۍ د همدې اونۍ د چهارشنبې په ورځ د نړۍ د 150 هیوادونو د سوکوهونکو په ګډون ترسره کیږي چې 2 ورځې به روانې وي. دا خبری ساعت الله مو منشاء الله.